Assalamualaikum. Today my new chapter diversity among animal. Nanti semua kam nawe chapter dan ada muka diversity among animal. Sehingga kita tahu sahabat itu muka da biodiversity jika mana shuru kore da biaya jika mana muka step by step jika mana orang new saya muka jika mana simple na shuru the complex taraf jika mana orang rawan juga. Dina mak kisi muka sa kam system kana muka five kingdom system. Saya apa jika mana muka sa Pinza kingdom में चिया मुंग हसा kingdom मुनेरा वापल पके मुंग हसा kingdom protesta kingdom पंजाय kingdom plantia kingdom animalia वागा चुंगे ब्यासे कम ना खराब होता जगह चाहे कि मुंग हसा कम kingdom मुनेरा वाना पाई के आई साइंटिस्ट रॉबर्ट एच विटेकर पके चिकम ना दागा आर्किया पके होमा चले वा बैक्टीरिया पके होमा चले वा और आर्किया बैक्टीरिया खुद या बल्ला मुखरिफ से दाटुल बासुन चिकम ना मुंग देना मखी कर दी जाइदा ब्या पे थ्री डोमेन सिस्टम चिकम ना राले चिपाई की मुंग खदरे आठ डोमेन चिकम ना जोड़ चमुंग हट डोमेन आर्किया वा चिपाई के टोल आर्किया वा चुर अबल पके मुंग हट डोमेन बैक्टीरिया वा चिपाई के टोल बैक्टीरिया वा चुर और डोमेन आर्किया डोमेन बैक्टीरिया दात वा चिकम ना मुंग सा प्रोकारियाट्स को और बल ड्राइव नंबर चिकम ड्राइव डोमेन पके पके मुंग हट डोमेन यूकारिया वा पाई के टोल चिकम ना यूकारियाट्स वा चुर चिकम दा हला किंगडम प्रोटेस्टा राजी और किंगडम पंजाई राजी और किंगडम प्लांटी राजी और किंगडम एनिमेलिया राजी दा टोल दा यूकारियाट्स दा टोल चिकम ना पर डोमेन यूकारिया के चिकम ना हुआ चुर सही दा दोस्तों तदीन अम्मा के चिकम ना मुंगरा किंगडम प्रोटेस्टा किंगडम पंजाई और किंगडम प्लांटी दामो चिकम ना टोल क्लियर कर उस मुंगरा और सिदो किंगडम एनिमेलिया पूरे उस पर मुंगा चिकम ना किंगडम एनिमेलिया चिकम ना स्टडी का दाबा चिकम ना वाल मुगरा संगत के नुम ना जाहिर दा डाइवर्सिटी दा हुमा ता सवेली मोच डिफरेंट ऑर्गेनिज्म डिफरेंट स्पीशीज या डिफरेंट काइंड्स यानी मतलब किस्म एमंग एनिमल यानी मुख्तलिफ किस्म एनिमल जो मतलब दा चपदे चैप्टर के बमुंग ना मुख्तलिफ किस्म एनिमल मुतालिया का मुख्तलिफ किस्म एनिमल बचे कम ना स्टडी का जितना एनिमल स्टडी के तो किंगडम एनिमेलिया से कम ना स्टडी के जगह जो साइंटिस्ट से कम ना चल के साइंटिस्ट तो सी हिसाब कर दे दा टोल एनिमल से कम ना किंगडम एनिमेलिया तो कम ना 20 लोग तो नुम ना जाहिर दे किंगडम एनिमेलिया तो जितना एनिमल मुतालिया के तो बचे कम ना स्टडी के तब किंगडम एनिमेलिया से कम ना स्टडी के दागे मुतालिया बचे कम ना के जमुंगा उस एनिमल स्टडी का मतलब जमुंगा किंगडम एनिमेलिया से कम ना स्टडी को जगह चपा किंगडम एनिमेलिया के टोल एनिमल से कम ना अचुल ची सही रहा किंगडम एनिमेलिया दा मुंगा दे लादे नहीं जो बिल्ला को नोते जागा दे मुंगा से एनेमा और एनेमा माला दा मुंगा सुअल मतलब रूह हो या चिकम ने ब्रीथ मतलब सांस यानी द एनिमेलिया मतलब चिकम ने सरे इत्तदा से वजह से एनिमेलिया मतलब सरे रूह हो या चिकम ने नो सांस यानी सा चिकम ने अगस्त लोगरा जाहिर खबर दा ताका से कम एनिमल दी ना आई टोलो के चिकम ने रूह मौजूद दे आई चिकम ने टोल जंदिरी या तो द वे से द सा अगस्त से जगा जिसा आने जंदिरी जिसा ना जिंदा एनिमल या दा जंदिरी ना दा चिकम ने ब्या मुने दी सही दा द एनिमल टिकी माना मुंगा दारा चिया रूह या चिकम ने सा अगस्त ना जाहिर खबर दा चमुंग रकम एनिमल दे नो दई चिकम ने जंदिरी रूह पके मौजूद है या चिकम ने दई सा अखी सही दा हां और उस तागा एनिमल स्पीशीज चिकम ने सोमरा दी प्लांट स्पीशीज चमुंगा वेले ना अगस्त तकरीबन 4 लाख पोरे रांगे ना चिकम ने खौश दा से चिकम ने रातल और एनिमल स्पीशीज चिकम ने 15 लाख थी यानी तागा 15 लाख किस्म स्पीशीज किस्म ऑर्गेनिज्म किस्म एनिमल बताता चिकम ने मिलावी की और टूल न सेवा चिता ता पस मका माने कम लिविंग ऑर्गेनिज्म मिलावी की नगा मुंगा चिकम ने दा एनिमल जी और गुता दा देम चिकम ने जाते 15 लाख स्पीशीज चिकम ने मुंडा मिलावी की खा उस गोरो तारीफ कौवा चिरदे डिफिनेशन में मुंग खरसे मुंग बसंग चिकम ने यो स्पीजन चिदा चिकम ने मुंग से एनिमल ने चाहिए नो मुख्तसर तारीफ डाले चिकम एनिमल दिन दाता चिकम ने यूकारियोटिक यानी मतलब दारे पति के बताता प्रॉपर न्यूक्लियस चिकम ने न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से मिलावी की और दादा शांता तो चिकम ने मेम्ब्रेन बाउंडेड सेल ऑर्गेनेल बार मिलावी की चिकम मुंग राइबोसोम दिन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिन माइटोकॉन्ड्रिया दा क्लोरोप्लास्ट वगैरह चाहिए दाशान एनिमल बता सा हेट्रोट्रॉपी की मतलब दाले से दई बखपल खुराक बखपल मानने से चारों ले यानी डबल ना बचे कम जाली दाशान टोल एनिमल ता सब मल्टीसेलुलर दी यानी द यौन सेवा सेल न चिकम ने जोड़ दी और दाशान मोस्टली मोटाइल जातर चिकम दा से एनिमल दिन अगर से जगह मोटाइल यानी मतलब दारे अगर चिकम ने हरकत कर तो दा को चिकम ने शॉर्टकट तारीफ से एनिमल चिताना सुता पूछ के एनिमल से तो उस और बसे चिताना सुद्दा तपस के एनिमल से तो को बड़ा मुख्तसर तारीफ के खुदा को बोलता हूं मैं कहना खबर नंदा तपस हम गए चले का पदे एनिमल की सो खुसूसियात थी मतलब जितो तो खुसूसियात बयान है यानी दावा रहता है एनिमल डेफिनेशन से कम के रोज मुंगा से कम कैरेक्टरिस्टिक्स और मुंगा खुसूसियात पर जो पदे एनिमल के से कम सो खुसूसियात ता मिलावीगी चिताना सुद्दा तपस के एनिमल से तो एनिमल से खुसूसियात तीन तो वो तसवे दायो सो खैर मुंगा बरा उमवे जे एनिमल कैरेक्टरिस्टिक्स मुंगा से एनिमल के मुंदा कम कैरेक्टर मिलावे के ना यूकारियोटिक है प्रोट्राप्स है मल्टीसेलुलर है और मोटाइल है हो बदे के चिकन लग देयर एक्सेप्शन से एक्सेप्ट इलावा रसन सम मेंबर
some member mungha چې کوم داسې یعنی مطلب چې animal مungha داسې which are only motile in larval stage چې هغه چې کوم کله موټایلی کله چې کوم حرکت کوي په لارول سټیج کې چې کوم هغه صرف حرکت کوي یعنی چې کله هغه چې کوم نو بچپني واړی هغه حرکت کول شي او چې کله هغه اډل شي هغه غټ شي بیا چې کوم هغه حرکت نشي کولای نو صدا سي انیمل پکې چې کوم موږ غسته لکه موږ ستار فش والو ستار فش چې کوم نه تاسو داسې انیمل له چې کله دی وړو کې دی حرکت کوي موټایلی خو چې کله لو شي بیا دی حرکت نشي کولای ها دا شان بل کریکټر موږ دا چې all of them respire یا respiration چې تاسو کم انیملز دي دای بچ کوم نه سکه دای به ریسپایریشن کوي دای بچ کوم نه ساه دای به انهالیشن ایکسهالیشن بچ کوم نه کوي صحیح ده بل د دای چې کوم اوټر موست باونډري د سیل په انیمل سیل کې چې تاسو کوم سیل ملاوي کې دغه چې کوم اوټر موست باونډري دا دغه موږ سره هغه چې کوم نه موږ سیل میمبرین دا صحیح ده دا موږ یو کریکټر شو بل دای چې کوم ریپروډکشن کوي دغه زیاتره چې کوم نه سیکشوال ریپروډکشن دی یعنی سپرم سیل او ایگ سیل چې کوم نه هغه یو ځای کېږي فیوژن کوي فرټیلایزیشن چې کوم نه کوي زیاتره چې کوم نه په دای کې سیکشوال ریپروډکشن دی خو په دې کې هم لږ ډېر ایکسپشن چې کوم نه شته هغه پکې سره انسان سا انیمل پکې موږ داسې دي کنه چې هغه کې موږ رسېږي هغه کې موږ کم قسم د ریپروډکشن کېږي نو پای کې چې کوم موږ سا پارتینوجینیسس ریپروډکشن سه انیمل داسې چې پای کې تا پارتینوجینیسس ریپروډکشن چې کوم نه کېږي دا موږ څو قسم د ریپروډکشن چې څنګه سیکشوال ریپروډکشن دی تا که سپرم سیل او ایگ سیل چې کوم نه یو ځای کېږي چې کوم موږ سره ګیمیټ دی چې کوم نه فیوژن دی نو پارتینوجینیسس چې کوم نه دا څنګه ریپروډکشن دی صحیح ده نو دې مثال موږ والو هنی بی د غبین مچای د غبین په مچای کې چې کوم نه تا پارتینوجینیسس دا یو ریپروډکشن چې کوم نه کېږي لکه څنګه دې طرف ته وګوره د غبین په مچو کې بتا دا درې کسان چې کوم نه ملاويږي چې یو غبین مچای هغه ته موږ کوین بین وایو یعنی مطلب دا چې هغه پکې بچایان صحیح ده هغه پکې چې کوم نه مشره بل چې کوم قسم د غبین مچای هغه ورکر بي هغه چې کوم نه څه کوي هغه چې کوم نه کار کوي او بل ته چې کوم نه موږ ډرون بي وایو دا ډرون بي دا چې کوم نه تاسو میل صحیح ده چې کوم دا تاسو درې قسم چې کوم نه د غبین مچای ته ملاويږي اوس ګوره ها پوینټ تر دا ویګو क्वीन बी چې کوم دا هغه څه کار کوي د سر چې کوم دا هغه ایک اگای چې کوم صرف پیدا کوي صحیح ده ایک سل ښه او بل چې کوم دا څه کاری بل د صرف میل سره ملاويږي بس د کوین بی چې کوم څه کار دی د کار صرف دار چې د بتاله اگای چي او بل بده میل سره ملاويږي بس د کار چې کوم سره هغه چې کوم دار نو په دې وجه باندې موږ د پروډکشن لپاره سپیشلیست سو کړ دا کوین بی کوم چې ورکر بی نه وګړه د نن چې کوم ظاهر چې د کار کوي دا ورکر بی دا چې کوم موږ څه فیمیل صحیح ده خزي او دا څه کار کوي دا چې کوم خوراکات چې کوم لا و تراړي یعنی چې کوم هغه کوم سيزونه پیدا شي او واړي تاسو سمات چې کوم نو لا واسطه مطلب دا راوړ اې دا پاره چې کوم نو خوراک راړي او بل هني کم چې کوم نن جوړي یعنی مطلب دا هغه دمبوسکه چې کوم جوړي سو پته چې کوم نن چتا وای سو پر سو سو غلسه هني کم چې کوم نن سو جوړي اگر فیمیل دا سوري ورکر بي دا چې کوم نو فیمیل له دای چې کوم نن جوړي بس دای کار چې کوم صرف دا دی دای چې کوم نو تعالی اګای مګینا چې دای د پروډکشن چې کوم نه کوي او چې کوم ډرون بي دی دا چې کوم دا غسیس دا هڅه میل دی لکه ته مانه دي لیکل دا ډرون بي سیس دی دا تاسو میل ها د سکار کوي د چې کوم نه صرف میټینګ کوي کوین بي سره د چې کوم نه صرف باجایان سره چې کوم نه ملاويږي د چې کوم نه نور سکار ني د چې کوم نه سکیږي د صرف میټینګ اجازه کوین بي سره نو ګورا دا چې کوم کوین بي دا تعالی اگای چي او میل سره چې کوم نه ملاويږي د پروډکشن د پاس سپیشلیست چې کوم ورکر بي دا تاسو فیمیل له او د چې کوم نه صرف خوراکه موراکه چې کوم نه راډي د ګلابون د پاسه کینی هغه رس چې کوم نه راکاږي پولنز او هاني کم چې کوم نه جوړي او چې کوم دا ډرون بي دا میل دی د صرف میټینګ چې کوم نه کوي مطلب چې د چې کوم نه چا سره ملاويږي یعنی دا سره چې کوم نه کوین بي سره چې کوم نه ملاويږي دا چې کوم نه دای کارونه دي دا پکې نشي چې کوم ورکر بي دا چې دا به تاسو هغه چې دا ورکر بي به تاسو چې کوم نه میټینګ کوین بي سره ملاويږي نه بس دا چې کوم نه خپل سپیسیفیک چې کوم نه کارونه دي نو اوس پکې مونږه دا پارتوجینیسس چې کوم نه کم ځای کېږي دا دې ځای کېږي چې کوم دا ډرون بي دا میل نو د تاسو څنګه پیدا کېږي نو پته راته دا ډرون بي مطلب دا چې کوم میل دی د تاسو داسې پیدا کېږي چې کله صرف ایک سلی چې کله صرف ایک سلی نو هغه نه چې کوم نه پیدا کېږي او نه تاسو کوم نه میل پیدا کېږي یعنی ان فرټیلایزیشن یعنی فرټیلایزیشن بګینه کېږي سپرم سیل ایک سیل بګینه یو ځای کېږي نو چې کله سپرم سیل او ایک سیل یو ځای کېږي دا سیکشوال ریپروډکشن کېږي نو تاسو به کوین بي باغه چې کوم نه پیدا کېږي کوین بي هم خزر کنه او ورکر بي باغه پیدا کېږي فیمیل چې کوم نه هم خزر نو مطلب دا دی چې د غبین په ماچو کې چې کله سیکشوال ریپروډکشن کېږي سپرم سیل او ایک سیل یو ځای کېږي فیوژن کېږي فرټیلایزیشن کېږي نو تاسو به فیمیل چې کوم نه ملاويږي خو چې کله صرف ایک سیل
फर्टिलाइजेशन से कम नहीं की स्पर्म सेल से कम नहीं हो जाएगी ब्या सिर्फ मेल पैदा की ब्या सिर्फ तागा से कम दा ड्रोन पैदा की तो सिर्फ तागा से एक सीरी स्पर्म सेल वसरा नहीं हो जाएगी और तागा से रिप्रोडक्शन की तो दे रिप्रोडक्शन त मुंगा सोयो देता से कम मुंगा पार्थोजेनेसिस वायो तो पार्थोजेनेसिस से कम ओपे जान नो पजनी ऑर्गेनिज्म की कम मुंगा दा पार्थोजेनेसिस से कम की दा एक्सेप्शन पाकिस्तान का तागा से मिडिशन को मेगो की कम हम दा की सही ना तो दाम से कम मुंगा सब कैरेक्टर दे जो दाई की सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से कम होम की और दा शान पके से कम पार्थोजेनेसिस पके से कम होम की हां बल द दाई से कम इवोल्यूशन देन ओ द एनिमल बारा के से कम सदा से प्रॉपर दागा से कम निष्ठ सही प्रॉपर राय से कम निष्ठ हो ज्यादा हालत से कम वाई से दाई से कम इवोल्यूशन देन आगा एक्वेटिक एंसेस्टर द यूनिसेलुलर मतलब एंसेस्टर मतलब अबावजदाल और एक्वेटिक मतलब ऑर्गेनिज्म से कम पोबो की बात की यानी त दाई से कम एंसेस्टर दाई से कम अबावजदाल दाई से चना इवोल्यूशन डिसाइड एनिमल से चना इवोल्यूशन एनिमल से इवोल्यूशन से दे नागा सुको नागा मुंगा से कम वाटर वाला ऑर्गेनिज्म और मुंगा unicellular अब aquatic ancestor के चकम प्रोटिस्ट चकम ता का unicellular प्रोटिस्ट सही दा जाहिर खबर दादी नमक की मुंगा टोल चकम प्रोटिस्ट फैली दे जो प्रोटिस्ट चकम कम किस्म दा ये नम तम दा के मेरा भी की मिसाल न टोल अर्स दा चकम मुंगा क्लियर कर दी तो सादा मतलब दारे तो ज्यादा साइंटिस्ट दा वाई से एनिमल चकम इवोल्यूशन दा चकम चाना शे दा चकम प्रोटिस्ट न शे दा unicellular प्रोटिस्ट ना मतलब दरागा प्रोटेस्ट चागर सिंगल चिकन जोड़ सया अनुदा चिकन दा इवोल्यूशन न खुदा से प्रॉपर राय चिकन मुकम्मल नहीं सही दे मुंगा हुआ हो बस किताब के चिकन दगाओ हा कदा गेमर्स बारा के खबर को दई किताब गेमर्स में लावी गेमर्स को पेच न स्पर्म्स लवेक से दा चिकन ता गेमर्स थी तो बताई किताब स्पर्म्स से हम मिलावेगी से हम मिलावेगी स्पर्म्स से ला दा चिकन मेल गेमिट है और एक से चिकन दा फीमेल गेमिट है दा गेमर्स पे चिकन दा मिलावेगी पे एनिमल की सही दखा बल्कि दाई मुंगा बॉडी सेल बारा के खबरों को बॉडी सेल या सोमैटिक सेल मतलब दारे चिदा कम जिस्म तदाई जोड़ दे कम सेल ना आइता मुंगा बॉडी सेल या सोमैटिक सेल वर्त चिकम ना वायु पदे के चिकम ना दारे प्रोडक्टिव सेल पके चिकम ना राजी सही दा मुंगा सर प्रोडक्टिव सेल दी दा स्पर्म सेल वीक सेल खुदा चिकम दी मुंगा सा दा मुंगा सा बॉडी सेल या सोमैटिक सेल वर्त वेले से मतलब चिदा जिस्म चिकम ना रसना जोड़े एंड एनिमल सेल चिकम बॉडी सेल ना मुंगा से का चिकम ना मुंगा डिप्लॉयड वो चिकम दा रिप्रोडक्टिव सेल दा मिलावे की दा मेल फीमेल कम गेमेट से दा से हेप्लॉयड डेल तक वर्त मला वर्ड के एन लिखा रहता है मतलब पता है कि क्रोमोसोम हो सेट है स्पर्म सेल के और पेग सेल के हम लोग क्रोमोसोम हो सेट है और तदेन इलावा रे एनिमल से नोर कम दा बॉडी जोड़ा से दे नोर सेल न से तक मुंगा बॉडी सेल या सोमैटिक सेल अगर डिप्लॉयड यानी भाई के क्रोमोसोम हो चिकन देता था दो से टच चिकन न मिलावी के तो दाई चिकन ने मुंगा सा अगर मेन कैरेक्टर्स दे एनिमल साइड जो सुगंध पूछ की जो एनिमल से कैरेक्टर्स दे यार एनिमल डेफिनेशन सरे तो तब और चिकन ने दा खबायो के एनिमल के ताता चिकन ने दादा सीजना मिलावी हां दूसरा ताली को क्लासिफिकेशन तरफ था सिंग चिमुंगा क्लासिफिकेशन से कम वेले जो प्रोग्रेस के जान लमगा क्लासिफिकेशन करो को पंजाई को जान ला करो वो व्यापक प्लान्स के चिकन न जान लो ना जान पे एनिमल के हम मुंगा क्लासिफिकेशन कर दे मैं एनिमल के मुंगा चिकन ने ड्रे क्लासिफिकेशन यो ए डबल बी दा ऊपर सी दा दा सब बेस मान दा चिकन सो रुमने चिकन क्लासिफिकेशन ने अंदर ऑन द बेसिस ऑफ वर्टिब्रल कॉलम the vertebral column पर basis मान से कम ना एनिमल क्लासिफिकेशन से vertebral column मतलब बैकबोन कम से कम लाला तिरदे बस के स्पाइनल कॉर्ड से कम ना मौजूद सही दा तो दे बुनियाद माने से कम ना मुंगा एनिमल से कर देगा मुंगा से कम ना क्लासिफाई कर दे दो ग्रुप सुनो की सही दा जो मुंगा सा वर्टेब्रेट के बल से कम ना मुंगा सा इनवर्टेब्रेट यो क्लासिफिकेशन मुंगा सब बेस मान कर दे हां से कम ना मुंगा द वर्टेब्रल कॉलम यानी द बैकबोन पर बेस मान से कम ना कर दे दा पाई के कम ना बकस में एनिमल दी जो पहियो की ताता बैकबोन में लावी कि यानी वर्टेब्रल कॉलम तथा मिलावी के बबल के वर्टेब्रल कॉलम से कम ना मिलावी चिकम मुंगा सा वर्टेब्रेट ती ना मुंगा दा से एनिमल दी डेट कंसिस्ट सी दा से कंसिस्ट का द वर्टेब्रल कॉलम कंसिस्ट का यानी पता है कि बताता बैकबोन मिलावी के बैकबोन के तना स्पाइनल कार्ड द सीसरा द सीएनएस मतलब सेंट्रल नर्वस सिस्टम द ब्रेन स्पाइनल कार्ड ना जोड़ देगा ना तो द स्पाइनल कार्ड चिकम ने दा द सेंट्रल नर्वस सिस्टम चिकम ने नहीं रखा तो चिकम ता का सा पके वर्टेब्रेट ती मतलब चिबलाई के वर्टेब्रल कॉलम सी का पके चिकम ने मौजूद है और तो दा चिकम ने जान ला चिकन ने डिवीजन से तेरे वर्टेब्रेट साइडा लेका अगर डिवीजन फर्दर पसे के दाई डिवाइड से फिशेस के चिकन ने डिवाइड से फिशेस मयाल खबा पिजन के एम्फिबियंस के चिकन ने डिवाइड से एम्फिबियंस आग ऑर्गेनिज्म द वेल ता समा प्लांट्स के मेल ता समा वेल छे मुंगा द कम दा प्लांट किंगडम ने द एम्फिबियंस चिकन ने होम वेल से का
چې د مونږه سپه او دغه معنی سمکه معنی هم پاتې کیږي او بوده چې کوم نه هم جو په تر سره پاتې تر پروډکشن لپاره دا مطلب دا چې ام پی بي ان چې کوم نه هغه ارګانیزم ته ویل شي چې هغه پسمکه معنی هم پاتې کیږي او بو کې هم پاتې کیږي او بو ته بیا دې لپاره چې هغه بیا څه چالو کیږي چې کوم نه بیا پروډکشن کې لکه مونږه زفراک چنده شو یا وغیرہ دا څنګه ټوپ ډډو شو نو چې کوم نه دا څه قسمه ارګانیزم د مونږه ام پی بي ان شو دا څنګه چې کوم نه رپټایل رپټایل خو پیژنې کنه رپټایل مونږه داسې قسم ارګانیزم دی چې کومه د سکین د نغال چې کوم نه مونږه ز سکیری دا یعنی مطلب دا هغه د پاس چې کوم نه چلکې چې کوم نه لګیدل دا بل مونږه هغه ډرای دی یعنی خوش کړه صحیح ده لکه مونږه مثال والو سنیک مار دا چې کوم نه مونږه پر رپټایل کې راځي یا دا شان پنګولین چې مونږه دا شان برس پرنده خو په پیژنې دا شان میملز مطلب هغه ارګانیزم چې کوم نه پای ورکې څنګه چې انسانانو کې او خوانو کې صحیح ده دا فردر مونږه چې کوم نه کلاسیفیکیشن کړی دا چا د ورټیبریټ دا مونږه سټپ بای سټپ او سره مونږه ډیفینیشن کو او چې کوم به موږ انورټیبریټ ټیم دا موږ داسې انیمل دی وداوت ورټیبرل کالم چې په دای کې تاسو ورټیبرل کالم یعنی تاسو پکې بیک بون چې کوم نه ملایږي صحیح ده ها بیا دا چې کوم نه موږ فردر چې کوم نه سکړی دی موږ کلاسیفای کړی دی په 8 پایلا کې چې کوم نه موږ کلاسیفای کړی دی موږ سره اته ګروپسونه دي صحیح ده چا د انورټیبریټ نو ان شاء الله هغه اته ګروپسونه به چې کوم نه موږ بیا سټپ به چې کوم نه وایو صحیح ده 1 by 1 به چې کوم نه وایو ښه یو کلاسیفیکیشن خو موږ د ورټیبرل کالم په بیس باندې کړو چې یو قسم موږ ورټیبریټ وي او بل قسم موږ انورټیبریټ وي د ورټیبریټ د ځان چې کوم نه فردر کلاسیفیکیشن دی او د انورټیبریټ چې کوم نه بیا فردر ځان ته کوم نه 8 پایلا کلاسیفیکیشن چې کوم نه شوی دی ښه بل چې موږ کوم کلاسیفیکیشن د بی نمبر نه موږ د سبب بیس باندې ان دی بیس اف نمبر اف سیل د سیل په نمبر په بیس باندې چې کوم نه موږ کلاسیفیکیشن شوی دی د انیمل صحیح ده چې په هغه کې موږ چې کوم نه درې ګروپسونه دي چې موږ سره پروټوزوا دی بل چې کوم نه موږ پیروزوا دی او بل چې کوم نه موږ سره یومیټوزوا دی اوس کوم نه دا موږ څنګه نه دا چې کوم دا پروټوزوا دي دا هغه چې کوم نه یونیسیلولر دي پروټوزوا چې کوم نه سری دا چې کوم نه تاسو یونیسیلولر دا چې کوم نه موږ کلاسیفیکیشن کړی د انیمل خو سبب بیس باندې نمبر اف سیل په بیس باندې ښه نو پروټوزوا چې کوم نه دا داسې انیمل دي چې دا چې کوم نه تاسو یونیسیلولر دوس ګوره ښه دا غسي دا یونیسیلولر دي او دا چې کوم یونیسیلولر دي یعنی سنگل سیل نه جوړ دي دا چې کوم سنگل سیل نه پرفارم آل دی وایټل فنکشن دا ټول کارونه چې کوم نه تعالی ادا کوي ایکسکریشن شو دغه شو ریپروډکشن شو وغیرہ دا ټول فنکشن چې کوم نه څوک ادا کوي دا چې کوم نه دا یو سیل چې کوم نه ادا کوي صحیح ده اف دی لایف د ژوندۍ چې کوم دا کارونه دي نه چې کوم نه صرف دا یو سیل چې کوم نه کوي لکه په دې کې موږ سامي راځي پرمیشن راځي پلازموډیم وغیرہ دا پکې چې کوم نه موږ سره راځي خو څه به چې دا موږ انیمل لایک پروټیست دا موږ په پروټیست کوي چې امیبا پرمیشن پلازموډیم موږ څه څه نه دي دا موږ انیمل لایک پروټیست نو بالکل ته چې کوم نه خو په سمای خو صحیح دي چې کوم نه وي صحیح ده یاد دي تا نو دا چې موږ سره کوم پروټوزوا چې کوم موږ انیمل نه موږ سره مخکې انیمل خو اوس چې کوم ساينټیست دا وایي چې نه دا موږ کوم نه انیمل نه دي بلکې دا موږ انیمل لایک پروټیست هم په دې وجه باندې افار کینګډم سیستم هم چې کوم نه په دې وجه باندې ختم شو یو خبره پای کې دام وا چې کوم موږ انیمل او په انیمل کې چې کوم نه نو سا چولی و په انیمل کې تاسو داسې زونه چې کوم نه هم چولو دا فرمیشیم او پلازموډیم او امیبا وغیرہ داسې زونه په هم چولو نو نه اوس ساينټیست نور مطالعه وکړه او چې نه دا خو موږ په انیمل کې نه راځي بلکې دا خو د پروټیست په شان دي دا هغه چې کوم نه په کینګډم پروټیست راکې چې کوم نه بیا واجب نو په دې وجه باندې افار کینګډم سیستم چې کوم نه سره هغه چې کوم نه ناکام شو نو دا چې کوم دا غزه پروټوزوا دي دا چې کوم نه تاسو انیمل نه دي صحیح ده دا چې کوم نه تاسو انیمل لایک پروټیست دي کلیر شو دا ها بل چې مونږه کوم ډیویژن کړی دی د انیمل صحیح ده دغه د نمبر اف سیل په بیس باندې دغه د مونږه پیروزو چې کوم دغه انیمل دي دا ملټي سیلولر دي یو ډیفرنٹ ټیشو په ځای کې بتاته مختلف قسمه ټیشو چې کوم نه ملاويږي او مختلف قسمه ارګن مرته چې کوم نه ملاويږي ټیشو څه ته وایي چې دغه چې کوم نه سیم سیل راوځي شي سیم سیل کمبینیشن چې کوم نه څه جوړيږي ټیشو جوړيږي چې ټیشو راوځي شي څه جوړي ارګن جوړي چې ارګن راوځي شي څه جوړي ارګن سیستم چې کوم نه جوړي خدای خبر دا وګورئ دلته ما په کراس چې کوم نه کړی دی په ټیشو باندې مې هم کراس کړی په ارګن باندې مې هم کراس کړی هغه مې ځکه کړی نو پیروزو چې کوم نه دا داسې قسمه انیمل دی چې په دای کې به چې کوم نه ترو ټیشو او ترو ارګن باندې چې کوم نه ملاوي مطلب پراپر ټیشو پراپر ارګن باندې کوم نه تاسو نه ملاوي صحیح ده ها بیا چې کوم نه او پدې کې چې کوم نه موږ څه کم قسم د چې کوم نه بل کار هغه په موږ ډیویژن اپ لیبر دی او ستاسو مطلب ډیویژن مطلب خو ته په تقسیم او لیبر خو مزدور ته چې کوم نه ویل شي ډیویژن اپ لیبر نه مطلب دا دی دا څنګه سیستم چې کوم نه د تاسو د غبین په مچای کې وو نو دا شان ډیویژن چې کوم نه هغه پچا کې چې کوم نه تاسو په پیروزو کې د دې مثال موږ وایو فورپیرا چې کوم نه د موږ او پایلم د تاسو ته ماوي چې موږ چې کوم نه د اته ګروپسونو کې چې کوم نه موږ دا ورټیبریټ دا سوري انورټیبریټ چې کوم نه سیل کړی دا چې
چې کوم نه موږ کلاسیفای کړی سره په 8 پایلا کې دا پورې پیرا چې کوم نه دا تاسو یو فایل هم صحیح دا به موږ په نیکسټ سټپ بای سټپ چې کوم نه وایو نو پیروزو داسې قسمه انیمل دی چې دا ملټي سیلولر دی په دای کې ټرو ټیشو ټرو ارګن پکې نشتا او ډیویژن وای کوم یو دا ډیویژن اپلیبل دی څنګه خبره پکې چې غبین دا دریم نمبر چې مونږه سکم ग्रुप दे कम क्लासिफिकेशन मुंगा करे दे नंबर ऑफ सेल पे बेस मान ना दे मुंगा सा यूमिटोजो जे कम देना दाम कम के समझ एनिमल दी दाम मल्टी सेलुलर दी यानी दे उन सेवा से ना जोड़ दी पता कि बताता प्रॉपर आर्गन से कम देना मिलावेगी सब बात मिलावेगी आर्गन बढ़ता से कम देना मिलावेगी और सरवा से कम देना आर्गन सिस्टम बचे कम देना होम ता मिलावेगी स आर्गन और आर्गन सिस्टम बचे कम देना होम ता मिलावेगी 50 के यूमिटोजो के खुदा यूमिटोजो से कम देना मुंगा बे और पता है कि कम डिवीजन के ना मुंगा डिवीजन अपले भर दे गबिंद मचो खबर है सही रखा بیا بردر چې کوم نه موږ نو ډیوایډ کړی دي سو کا دا یومیټوزو یعنی مطلب دا تا چې کوم نه دوه قسمه یومیټوزو دي یو قسم دا یومیټوزو دا سړي چې پای کې بتاله ترو ټیشو برته ملاويږي او ارګن برته ملاويږي دا ارګن ارګنایزیشن برته ملاويږي یعنی ارګن په کې چې کوم نه جوړ خو هغه چې کوم نه سمپلی یعنی تا ته په ارګن سیستم چې کوم نه ملاويږي ट्रू टिश्यू برته ملاويږي او ट्रू ارګن برته چې کوم نه هم ملاويږي سمپل پام کې خدا ارګن سیستم ارګنایزیشن په کې چې کوم نه نشي دا څه قسمه انیمل چې ایتا غزا هغه موږ څه په یومیټوزو کې چې کوم نه راځي دا موږ څه یو ډیویژن دی لکه دې مثال موږ وایو موږ سلنډریټا شو سلنډریټا دام چې کوم موږ څه فایل هم دی صحیح دا موږ چې کوم ان ورټبریټ دی کوم چې موږ څه هغه اته پای راځي نو دا موږ څه کوم نه یو فایل هم دی صحیح دا فایل هم دا چې کوم موږ د څه مثال دا موږ د یومیټوزو چې کوم نه مثال له خدا هغه یومیټوزو چې پای کې صرف دا ترو ټیشو او ارګن د ملاويږي ارګن سیستم د کوم نه ملاويږي بل بی نمبر چې کوم ډیویژن د موږ په یومیټوزو کې نو پای کې وتا ترو ټیشو ملاويږي ارګن د ملاويږي او ارګن سیستم برته هم ملاويږي دا ارګن سیستم ارګنایزیشن په کې چې کوم نه هم شي یعنی تا په کې چې کوم نه پراپر ارګنایزیشن برته کوم نه ارګن ملاويږي یعنی ګور ارګن چې کوم نه سسي ارګن خو پیژنې کنه د ټیشو رايوځای چې موږ څه کوم نه ارګن جوړي تاسو چې کوم نه ماوي لکه زموږ سټمک شو میدا شو یا دا څنګه انټسټاین کولمې شو یا لیور جګر وغیرہ دا سيزونه چې کوم نه موږ څه ارګن دي او ارګن سیستم چې کله بیا دا سيزونه چې کوم نه رايوځای شي دا چې کوم نه بیا تعالی سره کار کوي لکه موږ ډایجسټیو سیستم وګوره ارګن رايوځای شي دي یو سیستم جوړ کړي دا څنګه ریسپایریټری سیستم وګوره ارګن رايوځای شي دي یو سیستم جوړ کړي دا څنګه کوم نه سنټرل نروس سیستم وګوره ارګن رايوځای شي دي او یو سیستم چې کوم نه جوړ کړي دي صحیح ده نو مطلب دا نه چې یومیټوزو چې کوم تاسو انیمل دي کنه دا چې کومه تاسو ملټي سیلولر پتاي کې وتا دا ارګن هم ملاويږي او ارګن سیستم باندې چې کومه هم ملاويږي خو دای بیا دوه قسمه چې کومه ډیویژن شوی یو قسمه یومیټوزو راسي چې پای کې وتا دا چې کومه نو دغه ट्रू टिश्यू برته ملاويږي او ارګن نه ملاويږي او ارګن سیستم برته نه ملاويږي او بل قسم د یومیټوزو مونږ راځي سری چې پای کې وتا دا ارګن هم ملاويږي ارګن سیستم برته چې کومه هم ملاويږي دا ټیشوز برته چې کومه هم ملاويږي لکه دې مثال چې کومه مونږ وایو د چا مونږ چې کوم دا بی نمبر ډیویژن د یومیټوزو په دې کې چې کومه مونږ سره راځي لتی هلمنتس دام چې کومه مونږ سره پایلم دی یعنی مطلب دا هغه چې کومه انورټیبریټ یعنی په دې کې ورټیبرل کارم چې کومه موجود دا مونږ سره په 8 پایلا کې چې کومه یو پایلم دی صحیح ده لتی هلمنتس صحیح ده چې کومه تاسو پایلم دی نو په دې باندې پوښي چې یومیټوزو چې کومه نام خو کم قسم د انیمل دی او دا مونږ چې کومه سبب بیس باندې چې کومه دا کړی دی क्लासिफाई करी थी दामुंगा नंबर ऑफ सेल पर बेस माने या चेक करते हुए सेल अरेंजमेंट पर बेस माने नो करते हैं कि दामुंगा चेक करना द्रे वाला हुए करना ना प्रोटोजो पेराजो और यूमिटोजो नो का पते के बच्चे करने ताता मुख्तलिफ किस्म सेल मिलावी यो शान सेल बल्कि बल शान और बल के चेक करना बल शान सेल खो प्रोटोजो दा मा के एनिमल को चेक करना एनिमल ने रोस एनिमल लाइक प्रोटेस्ट है सही ना دا موږ چې کوم دوه کلاسیفیکیشن شو چې یو چې کوم د ورټیبرل کارم په بیس باندې او بل چې کوم نمبر اف سیل یا د سیل ارینجمنت په بیس باندې بل چې موږ چې کوم سی نمبر کلاسیفیکیشن نه غل سبب بیس باندې غره امبریونیک لیر په بیس باندې امبریونیک مطلب د امبریو نه وته د لیر مطلب یعنی پردې یعنی د امبریو پردې نو لیرز فاوند ان امبریو تا چې کوم لیر چې کوم نه ملاوي کی 50 کې په امبریو کې او امبریو خو چې کوم پیژنې کنه چې کوم دا فرټیلایزیشن وشي سپرم سیل ایک سیل دا سپرم سیل ایک سیل د دوه رايوځای شو د چې کوم نه زایګوټ جو بیا په دې کې فردر چې کوم نو ډیولپمنٹ په کوشش نو چینجز په ګرا شو د دینه سره جوړ شي امبریو جوړ شي نو په امبریو کې چې کوم پردې تا ملاوي کې دا په بیس باندې چې کوم نه موږ څه چل کړی دی انیمل موږ کوم نه کلاسیفای کړی دی په دوه ګروپونو کې چې تا موږ ډیپلوبلاستیک لیر چې کوم نه وایو او بل موږ ټریپلوبلاستیک لیر چې کوم نه وایو دا موږ چې کوم دوه قسمه انیمل دي چې موږ د امبریونیک لیر په بیس باندې کلاسیفای کړی دي ګورای ډای مطلب
मतलब दार से बदे के बता रहा 16 लेयर मिलावी की 2 लेयर बदे चकम ना मिलावी की जो तमुंगा चकम ना ectoderm लेयर वायो बदे चकम ना मुंगा endoderm लेयर वायो तो दाखा से दासे एनिमल चिपागे की दाखा चकम दा embryo da upangi ये embryo की चकम ना ता 2 पार्ट दे चकम ना मिलावी की जो तमुंगा ectoderm वायो बदे तमुंगा endoderm चकम ना वायो दासे केस में एनिमल तमुंगा स्वायो दी चकम ना मुंगा diploblastic एनिमल वायो चकम ना वायो खा और चिकमता ट्रिप्लोब्लास्ट एक लेयर दी यानी मतलब दास ऑर्गेनिज्म के पाई के ताजे एम्ब्रियो पर्दे चिकमने सोमना मिलावी की सोल लेयर मिलावी की 3 लेयर तरह मिलावी की इंशाल्लाह दा बाव पसे चिकमने बस नेक्स्ट वाई वाज नन चिकमने जमु का टॉपिक चिकमने का सिर्फ तर दे प्रो ना असल के मुंगा सिर्फ का definition होंगे चिकमने नो कर सहीदा दा मुंगा चिकम क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल चिकमने में शेर दे सिर्फ का सिंपल definition चिकमने को इंशाल्लाह दमुन चिकमने का चैप्टर देनो पदे को बता टूल क्लासिफिकेशन दार सब चिकमने मुंगा स्टडी को सही रहा वो आखिर के क्वेश्चन दा सुना रे कना चुमुंगला कम ट्रिप्लोब्लास्टिक लेयर चिकन वो ये पदे के 3 लेयर मिलावी की इंदा गई 3 लेयर नमूना चिकन सिरी अब आता तासो कमेंट सेक्शन के वाई बली वीडियो रात ऊपर मुंगे इजाजत रहा कई वमा गले इन बला जजाकुमुल्लाहु खैरुल वासर